الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه أمهات المؤمنين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإنه لتنزيل رب العالمين نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين درود شريف وآية اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه أجمعين معزز علماء کرام اور اجتماع حاضرین مسلمانان رو دن پدر دارالعلوم معرف القرآن کے قرآن شریف ختمونا اور گرم شمیر بچیری صحافظان جوڑ شویری اور چاہ قرآن شریف بناظر منزل دکڑے اور داخل استاد جدی مدرسے مشر محترم جناب مولانا حافظ شفقت اللہ سے حفظ اللہ دا اقبل روحانی بچو حافظانو ناظر اخوانانو کو خوشحالے کے دا اجتماع جوڑا کرا یو خدا دی دا بچی بم خوشحالے شی اور دویم دا دی کے ودا سے مجلس کے دا قرآن شریف خبری وشی دا نور مسلمانانو پزلے کے بام دا قرآن محبت رغبت و مین پیدا شی زمانوں قرآن شریف دا اللہ پاک خبری دی دا اللہ کا نام دے اور زمان کا استاذ دا ہدایت دا پارا خدای پاک دا قرآن شریف را لے گلے رونو دوانی آمدون دی چه اگا خاص دا موسر دی دا بل امت نشتا اور دا غیر نکت آمدون بڑا رشتہ دی یولوی نعمت دا مفکل مبارک پیغمبر دی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم بچی شروع مکہ دا معشومان شروع مکہ اور دیر نعمت دا قرآن شریف دی بڑھولو پیغمبرانو کے دا اول درجے پیغمبر دا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اخیری پیغمبر دے دا آنا پس دفل پیغمبر راغلی دے انہا براش اور پٹولو کی عظیم کتاب قرآن شریف دے دام دنیولو کتابونو اخیری کتاب دے نو برسر منصوب شو اور دا قرآن شریف دا پس بل اسمانی کتاب نا راغلی دے انہا براش دوارا یو برسر لازم ملزون دے گوارے دا یو بل نه جدا نه دي
دې سینس دا چې کوم مضمون سوپۍ په نهم لسم کې او یا په فرسٹ ایئر سیکنډ ایئر نو که ستاسو خیال یې او استاد به تلاوت په کتاب کې چپټر وکړي د ساینس نو بیا بولي عملي طور وتا ساینس روم کې ساینس هان کې وتا عملي طور چرته مثلا وته وایي چې اکسیجن ماشین پیدا کیږي ما دا فارمولا وته وخه نو بیا بولي هغه ساینس کمرې ته هغې کې وتا پریکټیکلی طور عملي طور وښایي چې دا اکسیجن موږ داسې یو مثال دی دقرانګې قرآن شریف زموږ د هدایت یو کتاب دی یو چپټر دی او عملي طور قرآن شریف د دواړو جهانو مبارک سردار دی قرآن که ته عملي طور لیدل غواړې نو حضور پاک ته ګوره پیغمبر علیہ السلام عملی دا قرآن شریف نمونہ وحا دا عائشی صدیقی رتا خوش کېږي وی دا حضور پاک خوی رتا وخانا وی دا پیغمبر علیہ السلام خوی قرآن شریف عملی نمونہ نو قرآن شریف و رسول اللہ مبارک لازم ملزوم دی دا یو بندرون جدا نه دوارا خیری دی دوارا د عظمت خاوندان دوارو د خدای هغه برکتونه ورکړي دي چې هغه د چا نشته زه به درته یو ذکر کوم سر د حضور پاک د مخ په کتو بعضې خلک خدای مسلمانان کړي او بعضې د حضور پاک د قرآن شریف په اورېدو خدای مسلمانان کړي لکه هغې مثالونه درکوم چې تاسو پرې پېښ مکې مکرمې نه مدینې منورې ته چې کله حضور پاک هجرت کړ نو د مکې کافرانو د رسول الله مبارک په سر کې د سلو خانو انعام ایستی او د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په سر کې د سلو خانو انعام چې که دوی چامونه کړل او سرونه یې مونږ له راوړل او یا جملي مونږ له راوستل نو د یو کس په سر کې سلو خان دي د دواړو په سرونو کې 200 خان نو هغه وخت کې اوښ داسې و لکه چې اوس موټره ده قیمتي خان خدای پاک رسول الله مبارک او حضرت ابوبکر صدیق ته مکې نه بچ کړل مدینې ته نږدې شي نو په مدینه کې هغه زمانه کې یو غټ سړی و یو لوی بدماش و د هغه زمانې هغه ته اورېدلي چې کافرانو د دواړو په سر کې سلسلې نام ایستی دی سلو خان خو ډېر شي ډېر نو هغه خپل بدماشان ځان سره راواخیستل او لارو باندې تقسیم کړل چې د مدینې کومې لارې وې د مکې د طرف نه او دې فیصله وکړه چې جمدي به یې نیسو او مکې ته به یې بوځو هغې له به یې ورکوو او سلو خان د یو او سل د بل 200 خان به ګټو که خیر حضور پاک یو سره ابوبکر صدیق رضی الله عنه یو سره د خدمت دپاره عامر ابن فهیره او یو ورته لارښودونکی عبدالله ابن قریقب هغه ورته لارښود چې مدینې ته نږدې شو د مدینې یو غټ بدماش و د هغه نوم بریده ابن حسیب اسلمي بریده نوم د پلار نوم حسیب د اسلم قبیلې هغه ورته لار نیولې وه چې حضور پاک څنګه ورغی حضرت ابوبکر صدیق دې پېژنده یو تجارتي سفر کې لیده نو حضور پاک ته ویل د الله رسول بریده دی نوم پرې مشهور حضور پاک ورته هماغه خبره کړې چې په غار کې یې ورته کړې لا تحزن ان الله معنا ټینشن ماله الله موږ سره لا تحزن معنا سره مې ته معنا وکړه دا معنا یې مه کوه چې مه یې یعنی ته په عربۍ کې خوف وایي یعنی ته په عربۍ کې روح وایي ولما ذهب ابراهیم الروح
قوم لوط قرآن شریف کې راځي فخاف في نفسه خيفة موسى یا او حزن د بل د ونې نه چې کوم سوچ راځي هغې ته د چا زوی مړ شو دته ټینشن راغی د چا مال ورک شو ورته ټینشن راغی هغې ته حزن وایي نو لا تحزن دا ورته نه وایي چې لا تخف دا ورته نه وایي چې لا تروع وی لا تحزن اے ابو بکر زما متعلق فکر مه کوه زما متعلق ټینشن مه ده پته ولګېده چې حضرت ابو بکر په ځان نه یارېده په چا یارېده په حضور پاک دا بعد خلک وایي که نه ابو بکر یارېدونکي و عیاذا بالله ډرکوک و دا دروغ وایي ظالمان فطري یاره خو په پیغمبر هم راځي ویل ما د رسولۍ په ابراهیم علیه السلام راغلی و په موسی علیه السلام راغلی و دلته بیا هغه یره هم نه ده دلته د هغه په زړه کې د حضور پاک یره وه چې پیغمبر مبارک ته څوک تکلیف ونه رسوي ان الله معنا ما ظنک باثنین الله ثالثهما دا هغه سړي متعلق د څه خیال دی چې هغې دوه کسان چې درېیم الله دی دومون یو درېیم الله دیگه دا قرآن حدیث دیش چرا نزدیش ابو بکر صدیق په ډېر فکر منو چې خدای نیزه ورسره ده ملګري ورسره دي ټول مسلح دي خدای په حضور پاک ودان چرا نزدیک نو رسول الله مبارک تپوس وکړو کې نوم دې څه نو هغه داسې د بدمعشۍ په سټایل لګیا انا بریده زه بریده دا حسین وی ته ما نه پېژنې هغه وبچې که رسول الله مبارک زه بریده نو بریده د برد نوم ته د برد په عربۍ کې یخنۍ ته وایي بارد ګلی ته وایي بارد بور د یمن یو خاص قسم څادر د هغې ته وایي او برد یخنۍ ته سوړوالي ته نو حضور پاک د ده د نوم نه نیکفالي واخیسته او حضرت ابوبکر صدیق ته یې مخ راواړوه یا ابابکر برد الله عدونا عدو دشمن ته مو خدای یخ کړه سوړ شي او مسکي مسکي کې دشمن سوړ شو حضرت ابوبکر د حیران او یاریږم چې غذا نه شي په حضور پاک او رسول الله مبارک د هغه نه نیکفالي اخلي بیا یې ورته وي د کوم قوم سره دې تعلق دی وی د اسلم قبیلې سره او په زور ورته اسلم من اسلم حضور پاک بیا حضرت ابوبکر صدیق ته وایي وی ابوبکر وصلنا بسلامت نیکفالي واخیسته اسلم د سلامتیا نه وتلی وی په خیر او په سلامتیا راورسېد وی قبیله دې څه ده غټه قبیله وی بنو سهم رسول الله مبارک د هغې نه نیکفالي واخیسته سهم یې سېته قدر الله لنا خیر سهمین موږ ته خدای د خیر کیسه مقرر کړې ده د هغه د هر ټکي نه نیکفالي انتقال هم بختور دی او وی زه یارېږم چې غذار نه کي په حضور پاک چې دا خبره وکړه نو ابي هريره د حضور پاک نه تپوس وکړه وی ته څوک یې ستا څه نوم دی رسول الله مبارک وفرمایل انا محمد ټول وایي صلی الله علیه وسلم عبد الله ورسوله د خدای بنده او د خدای رسول پیغمبر مبارک ډېر عاجز انسان عاجزي به یې کوله نو عبدیت یې ورمخکې د خدای بنده او د خدای رسول خو چې دی ووي نو بریده سره نیزه وه سوکیداره هغه یې په ځمکه یو کش ورکړه او کېښوده او ان وجهک لیس بوجه کذاب ستا مخ د دروغجن سړي مخ د رښتوني انسان او ما ځان سره ملګری کړه ما په خپل دین کې داخل کړه حضور پاک مبارک ورته کلمې شهادت واورم بریده خدای مسلمان او بیا رسول الله مبارک ته څه وایي وی د الله رسول د مدینې قبایلي خلک څوک تکلیف ته ونه رسوي نو چې دا قبایلي خلک د یو مالک په امان کې وي که نه نو څوک به ته دغه نه شي کولی
وكتا زمان پا امن کی مدینی تداخل شوی نقطار بڑی رخی رسول اللہ مبارک بڑی رخلا نقبل پڑکی راکستو دا نیزے کو سر کے ورکو او خپل مرگر اتوئی پیدا حضور پاک دا اوخی نگیر جا پیرتاو شیسو پتا نقصان ہونا رسوئی او دا رسول اللہ مبارک دا اوخی پڑیو نیو او لکا دا خادم او دا غلاب دا مخی روان دے سحر وقتی دا پیغمبر دا سر دشمن او ماسبخین دا پک دا پیغمبر مبارک سر کی دا او اول پیدا کو ایدہ مدینہ خلقو ووئی پر حضور پاک زما پا امن کی مدینہ تا داخلی گی کچاوت پروان استرگو کا تلجستر گی دے اوپر دا پیغمبر مبارک دا مخ پکتو خدای بسلمان دا کانگی رون دا اکثر یو خبرت کوئی طالبان تکو ابو جہل دا مکیو مسلمان نشو عقبہ دا مکیو مسلمان نشو ابو لہب دا مکیو مسلمان نشو سلمان دا فارس نماغی سہیب دا رومو بلال دا حبشیو او غیب اخدیمان والنصیب سلمان دا فارسون بلال دے حبشو سہیب ازرو دے خاک مکہ ابو جہل انچی مناجب سلمان سہیب بلال دا بار وطن مقدم مسلمانان دا ابو جہل دا مکی دا خاور دا پیدا دے دا اولی مسلمان نشو اغیر پیغمبر علیہ السلام مخطب سید یقنون کتا ہے او قرآنی دا مختچینے پا نظر باوری دا چیچا دا حضور پاک مخطب کرتے دی تی گورم کی دا سنگا مخطب دا رشتولی کتا دا رجان او قرآن شریف اوری دی تی گورم کی دا رشتولی دی کتکنا ناغی تا خدای پاک ایمان و نصیب کرده دا یوم مثال شو دویم دا یوم مثال دا کو مصطفی شریف دا قرآنگی یو نرا دا قرآن حریف پا کتوف دا مسلمان کرده دا دی موجوده دا وری یوم مثال دا کنم سیف دا قرآن شریف پا وریدو قرآن خلق مسلمان شریف و موجوده دا وری یوم مثال دا کنم پا دا امریکا کے یو خدا مسلمان شریف دا خدا عیسائیان و امریکانیان او خاون دی مسلمان و دا پاکستان دوارا پہ اسکول کی بارگودان یو بل سر دوستان تعلقات پا امریکہ یورپ کی داشتا دا میں بوائے فرینڈ دیتے اگر دوست او دا میں گرل فرینڈ دے جنہیں دوستا میرا یہ دوستانے ہو یو بل اخوافو و دا ایلک دی جنہیں تاوی ما سروادو کا جنہیں ہوتے مور اپلار سر مشورہ ہونا چی مور اپلار سر مشورہ ہونا نو مور اپلار ہوتا بھی ٹک تا کہ وادر سری و سرو تا ہوئی وصول شرکونا پیو لگا یو شرک پیداو لگا چی تکم دے اسی گی دی بتا سرال تا اسی گی تب دا سرانو اسی گی یو شرک پیداو لگا جستا بدا مور اپلار سر ورونو فیندو سر تعلق ختمی گی نو دی جنہیں دی خاون دولے دی رکھتا دی دوستا ویرو رضا سر مرگر نکاح کول پانا خفا یو شو شرطنو یو خداری چی زبستا سر انو سیگم وادا بزستا تا شرستا کول تا خبیا و ما سر کردوڑی جزکم دیو سیگم ما سر مانسی بل بل اخبر مور و پلار و انو فیندو سر تعلق ختمه زمان مور پلار و انو فیندو دوستانو سر بر تعلق دری بل اخبار پر ما چاک تا بودی بارتخانی تا بخبر عبادت کو تکرا تا دلتا کینے و تباد کینے او سرورا ما تا بل اسلام خبر نکی زمان اسلام دا نخرف دینا میرے خواست زبتا تا دی عیسائیت خبر نکو او تما تا اسلام ستا پل دین پیش او زمان دین یو بل خبر دین خبر نکو آنے کوئی راخذ میں خوف ہوا وعدہ میں وسرون بی سوروا دیتا داماتا چی وعدش ونو اغا دے مستر و سیدہ چی کم دے دو سیدہ او بیا دا شرط مطابق مخبلا کرده کلون بستا دا بل سٹیٹ کلی دے وسیده لک التلالو دا منتقل شو دا دی دا برکت نما دا مون کلارونو خوین دا دوستانو سرطا تعلق ختم کر دی دا ما دا موبیل نا نمبری ڈیلیٹ کر او خپلی را دوان چو وی هر اتوار با می چرکتا بوتلا دا بوتا کل دل نناستو موکل پا او دی با خپلی مجید شریفائی با وطاوی اغل وستو
او ایسار بطلو سٹور تو ما زیگر با یو دے راتو ما بدینا دا مسلمانے خبر نکونے او دی ما دا چتا دا عیسائیت خبر ندکر وی دری کالا خوشگوار دنیا و بکسرتیر کو خدمین وی دری کالا پس یو در دا تلو سٹور تا ریو دے را او دا ما دی خدی چوٹی کڑے را نو چرالم ندی سڑی روستے سپائی کون کے ما فلیٹے سپا کڑے دس ٹائم ویتاوی لو سر ما وی خدی تالا که سوک روستے ریو سپائی دے کڑے دا وی اونان دا ما چوٹی با نو ما وی چوڑے که سپائی والا ناونا جدا سپائی راتا نو دا مانو چه صد دیاتی سیزونو اغیر ایراد دا غرزولیو دا دیس ریٹونو میاس دیو دسبیل مندی و دیران اغیر تخلق بردائی یا دا کمیٹے گاڑی رضی انو ملبار بیٹی زیادی رسالے زیادی اخبارونا زیادی رائیستے فالتو کی سومن کتر اغیر طول اغا دسبیل دیران دا غرزولیو ویشی مو کتر یو پانا شریف و زمان کو شوکیس پروتو مالا موت تران کرو وینو مالا پانا شریف نراتا پانا زیران نراتا دالکوش وی مالا کریمم سما نراتا مالا مندن نراتا مالا روٹی پھرچتا پجور نرینی والی یو اختر و پل اختر بزم اندل اتلم واقعا مند نراتا چی تو بسیخ کتا پورتا کیدر اگا چای بمیکاو ام دا دوستانو دا ملاقات پغارا دکا دا اختر ماندلا دلر دینا خلق رہتا قرآن من پویدا امور دا قرآن شریف را کرو چه میں وقت شوکیس تا نا قرآن شریف نو ما دی خدر توی خدر دل تا رومان کی او شیم رختو پوی میں نکل جسری رومان کی او شیم رختو نشتا ویو دی درے کالا کتا غیر گوتے نویو دستا و دوا پیدا پاسا پرتاوا نو میں فالتو شیم دستانا دی پکا نو چه اگا فالتو سیدونا مڈیران تا وطول ابن پکے وطول دالت کوئی کتاب میں موریدن جزونی ابترستان ہے مسلمان کٹیرم کمزوری شکنا خدا خدای پر کتاب پر قرآن شریف پر بیدتے بدل خام خواب و سوال او کدی دا قرآن شریف پر بیدتے کس سے مس نہیں ہوا نو پویشا کدا دا سامنا و مسلمان دا اللہ پر بیدتے دا رسول پر بیدتے او دا قرآن پا بیدتے او دا دین پا بیدتے با اللہ زمان دا دولت خفقان کرده ویچی ماف کتا برزولی دی ویده ما دیوڑی او پلاستانه کلو دارش پارسم و اللسم چتنا خطاشم پا من درازم اگر ایران دست بیز میں لٹکاو دا خو دا کمیٹے گاڑی نورا دلی ما قرآن شریف پا کی روبت رومال ټول د خاطر نیت پیټو د جنتونو رومال باندې اخوات او دا قرآن شریف مې راونی و د خپل سینې پورې مې پیواس کله او جلال ډېر زیات مې وجاړه یا خدایا زما د الله کتاب خدای ستا عظیم کتاب نن زما د لاسه ډېران ته پرېولی خدای دا خو که ما یو ځلم راغشتی او ما دې دوړې سړکلې وې خو زما ښځې به نه مې پرېږدي درې کاله دې ته ما نظر ونه کړه نو ښځې مې حیران ته وکړه یا خدایه دا څه وشي الله ته به نن څونه خفه یې ستا فرشتې به څونه خفه وي چې دا قرآن غورځېده او د کائناتو به خدای ته څونه جړا کړي دا جړا راغله دا قرآن شریف مې دې سینې پورې کلک نیولی دی او کله یې ښکلو وړم ښکلو کله یې سترګو وړم او کله سینې نه دا راته مظلوم ښکاري مظلوم چې په دې قرآن ډېر ظلم شوی جو سینې پورې شونډو پورې لګوم او بې اختیاره اوښکې بهېږي سلګۍ وی بله راوختم وی چې راوختم وی دې ښځې رامنډه کړې ما نه یې لاس راتاو کړه او ما ته وی بایګار د خدای په نوم ما معاف کړه ما غلطي کړې ده افسوس ساري او ساري ساري افسوس او معافیا مې غواړم چې ستا مقدس کتاب ما ډېره ضروري زه معافي غواړم وی ما ورته چې نه ښځې غلطي ستا نه غلطي زما ده د دې درې کاله کې ما دې له هسې ګوتې وروړې د دې نه مې دوړه څنډلې وې
رومان میں ہوتا سنڈلے نتابانا میں موضوع وہ پدے دلی کالا کی مادی لکا وجو نمانکے نتابی دا پالتوشی گمانو کو چی پالتی سیزون لیسیم موضوع دارے موضوع نو غلطستانا دا زمان ویا وی چیزا زمان غلطی را بکار داو چی مادا تپوس کرے چیزی تری ضرورت ستا او کنشتا غردون کنا یا وی زمان غلطی بل وی زمان غلطی وی دا خدا کم سرگیا وی جاڑی وزم سرگیا وام جاڑی وی دیکھ دا خدا ماتا وی تے سریا ما بوز اخبر ملالا او ما مسلمان وی زور دیم چی خدے تا خود ما دا شک تا گوری جی ما سر دا مسلمان خبر نکے وی بیربانیو کا ما مسلمان شام ایمان چه ما دا اسلام نرالده سی مسلمان اکر وی خبر ملالا سکالر ودا ما خبر سکالر دا بوس خد سیک مسلمانے گے وی دا آغا جاری سرگے وی ما تا وی چه شاب مازل مسلمان اکر مولانا شمسانا نام نخیر ما دا خدای دی کتاب بیر بیلتی کرده ذرا دینا مافی غوارا دی قرآن شریف میں دینا گوتی علا قرم چیز مسلمان شد اسی والا گوتی نشان علا شاما ما زر بود اخبر سکالر دیتی ما مسلمان میں خدای نوی مسلمانی کی چل چلے ویدگاہ اسٹارٹ کا پڑھا رہتا ہے ویگاہ اسٹارٹ کا دا ودا ما تا پڑھا روی سپیڈ وہا انا ملانا شرک پر سارا نام نکی دی مارے میں ظلم کرے دا خدای قرآن سارا دا خدای کتاب سارا مارے لیاتے کرے جانے خدای کوئی میں کہتی ولی مسلمان ہے گے تا ہمارے ہوئی جماعت ولی اسلام خبر نہیں کہ رمان نفرت تے میرے فرق ہائے ہائے وہی بالکل دا میرا طبیل وجه تامانا تپوسو که جدد دیوشی رومان که کننه او ما دفتروی که اپا ماسکتا او تامان دکنه ما تا پتا نو چه داستاسو کتاب قرآن شریف ده ما ویدا خاون سا قیمتی شیمی جو موضوع ده ما پده و شندان که پده کالکه که رفتا کرتا ہے وجه تکوشوی او دا قرآن شریف ده راوانش تو رومان ده ده لرکر ده دین یو مردس که رانارو چتا شو ماجیدہ کرنا ابر رات لا پدی کالکے کرا دن نشو او چرا دن نشو تو زمان پدی سینہ کی وردن آواتا آخی رانا زمان دل دنیا بدل کری در باس زا آغانی کیا مخ کیو زمان زلد آوی کدا در مسلمانان در رشتونی کتاب دے دار خدای رشتونی کتاب دے در دین اسلام رشتونی دے او دا چه بچا نازل ده رشتون پیغمبر اگر میرے پانے سے مخیو ماں کی انقلاب را کرے دے او جاری کی ماں پھر ظلم کر دے ماں دیر جاتے کر دے ماں تمہا عظیم کتاب بیران کا گلزو لے دے ماں سے ظلم و بشام مازر رسا وچے دے مسلمان بے مومن تا درے کا علمات کے تم جماعت کی جمعہ داختر مصر و اختر مرسول وی نماز خدی تاغا ملا سے علمان دے تلیب شہادت وی خدای مسلمان او وی ضفم اسی بنون مسلمان مالا کریمم نراستا مام دخ بلیمان تجدیدو داخل سوئے دے قول بطر داخل ہوئی چھ ماں ندے اسلام لٹریچر کہتے ہیں نمی کتاب کہتے ہیں نمی اسلام ست مضمون کہتے ہیں زمانے نفرت وی پٹولا دنیا کے آل پر بطنی وی پٹولا دنیا کے واحد دعا خدر چھ ماتا خدر پاک صرف اور صرف دا قرآن شریف پکر تو ایمان اللہ نصیب کرے او دان دیوست دینی مدرسہ جو اکڑے اسلامک سینٹر او آگا دا قرآن حافظ شوارا خدر او خاون چھ امام مندرو جانے پہ جاندر ام دا قرآن شریف حافظ او ځان د اسلامک سنټر جوړ کړی او دا ښځه وایي وي زما او زما د خاوند د برکت نه خدای پاک په زرګونو کافران مسلمانان دا روڼه قرآن شریف راکړی دومره برکتي کتاب موږ له خدای راکړی نو تاسو به څه کوئ
بس اخیری خبره درته دا یو به تلاوت د قرآن شریف کوي به شریف دویم دا دي چوټ کوي به چوټ کوي په خپل سهار او ماښام اوس خو خلک د موبایل نه لري دویم به څه کوي په بچو قرآن شریف یاد کې حافظانې ګوره مولانا شفقت الله صاحب په ښکلې مدرسه جوړه کړې ده اشته حافظ دی او عالم دی نو یو په بچو قرآن یاد کې حفظ وکړي دریم دا چې یو بچي عالم دی چې ته قبر ته راشي آخرت ته راشي یو ذخیره خو درنه پاتې هغې فایده خو در ورسېده دا درې خبرې شوې کومې انشاءالله او څلورم درته یو بله وایم د عالمانو حافظانو قدر کوئ ښه او د هغې ملګرتیا کوئ او چې دوی راته څه وایي د دې خبره منئ هر لار کې د علماو ملګرتیا کوئ قسم د عالمان ستاسو خیرخواهان دي تاسو ته د پیغمبر لاره ښیي او دین او شریعت ته ښیي نو دا څلور خبرې شوې عالمانو حافظانو به قدر کوئ کوئ به انشاءالله تاسو ته دین او قرآن ښیي حفظ به کوئ په بچو علم به وکړئ او بله خبره ده چې تلاوت د قرآن شریف کوئ الله یې دا مدرسه کامیابه کړي الله یې د محترم ورور مولانا قاري شفقت الله صاحب په عمر کې او په دیني خدماتو کې برکات واچوي او دا کوم ماشومان بچي چې فارغ شوي دي الله یې دیندار او صالحان وکړي دې مدرسې د الله ډېره ترقي او برکتونه وکړي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين وجمع یو دل درود شریف